او دا تاسو د انصاف په لور شیو دی د تفکر دا سر جی یو خبره غوښتا کوم سر چې لګو لګي دی کی غوسه ونه ټی ایم لګی دی سر سیون ایٹی ایل کی دیش یعنی جی سر اکبر تا 311 کو ایڈ ہے 311 بول کے در کون سر سیون ایٹی ایچ جاوا پر خراب دی دی ہوئی 311 کی سمر پیدا ہو تو سیون ایٹی کے بدمر پیدا نہیں کی سیون ایٹی بل بل یو خبر تو مار دے خبر پر کو کرا سیون ایٹی ای یو کو بدل سٹینڈ کی ہلتا کلو مار ریڈکشن ہے 311 مطلب سے سر 311 دسی دغه دی چې تاسو نا سمر کسان دی ملزمان دی پس دا وای چې اربع له بسلاو کو مشوره وګوره مون تاسو سره یو حکومت تاسو سره دی محکمه پولیس تاسو سره دا 788 به ایگزامل کو اخر به وګورو چې کی سوالی سره دا ولا فهمه کی انور وای تاسو بل کوم خبر نه د پیسو سره خبره ده د پیسو سره دا خبره ده چې دی په سوال جواب پړه ده چې باقي پیسې راوړي چې انتقال نه کوسي دی پیسې وړي دي پسیش دی دی نه انتقال کړي سم نو پته مور دا اف آی آر چې کوم دی کړه دا خو دا چې والدے سے بھی رپورٹ چلے دی اب ایک کمپلینٹ جو اسی لگا کمپلینٹ ہے اب بنیاد باندھے چیک اپ اسو نے پیسے اب 5000 روپے دی ریویو سے واپس بیان اور جمع اسپیشل ٹیم تیار میں بس بہت باغبار کے اور سنگ جائے دا خبر مول کیوں سی سر ڈیپارچرز دغا چی کم دی بی میڈیا تک دسی اسو زما او کہو جی تصویر زما او کہو پنجاب نہ خبر ہے کور جوان دا سم مشمان پاتې شو په دوه میاشت کې نو موږ ګوره دی ولنه دې کې لګیا دای چې ما مخ کې مو دا کوم د درامین مګرو سوم ډایرکشن کې دا خبره کوله چې موږ لپاره دا په پرایورټی کې په ترجی کې دې نه زیات اهم کې صرف د 400 دې نه پورا خیبر پښتونخوا کې نشته ټیک شو دي روزانه بنیاد باندې موږ تھانہ مرزئی علاقے کے جو انتہائی افسوسناک اور دلخراش واقع شوے گا چکم کے درے رونا ہوں خلق خفدی خدے علاوہ من غلط طور پر دے بانے میں دلزا خفایوں گو یا کی لگ لائی دا 400 پولیس دے پارا اور خیبر پختونخوا پولیس دے پارا جو چیلنج دے خیبر پختونخوا اس دا جنرل آف پولیس ڈاکٹر محمد نعیم خان سے اگر نوٹس کے دا پورا کیس ہوں گے the investigation progress report ہوں گے اور دے آئی سے ہم دا ڈائریکشنز دی قانون کے مطابق دائی سے سزا دلائی جا سکے اور یہ جو خاندان ہے جن کے ساتھ یہ ظلم ہوا ان کو ہم انصاف مہیا کر سکیں اس کے لیے انویسٹیگیشن جاری ہے اور اسپیشل انویسٹیگیشن ٹیم ہے وہ تشکیل دی گئی ہے مختلف اینگلز سے تفتیشی خطوط پر ہم تفتیش کر رہے ہیں اور اس میں جو ہمارے انسپکٹر جنرل آف پولیس خیبر پختونخوا ڈاکٹر محمد نعیم خان صاحب ہیں ان کو بھی ہم روزانہ کی بنیاد پر پولیس رپورٹ دے رہے ہیں کیونکہ ان کی بھی ڈائریکشنز یہی ہیں کہ اس کیس کو نہ صرف فیس کیا جائے اور ملزمان کو کیفیت کے دار پر پہنچایا جائے تو وہ یہ وقوع کرنے کے بعد اس کے کچھ قتل کرنے کے بعد کچھ ہی گھنٹوں بعد ملک سے فرار ہو چکا ہے اس کے بعد پہلے سے ویزا تھا اس کے لیے ہم جو بھی قانونی پروسیس ہے وہ ہم نے انیشیٹ کر دیا ہے کہ ہم اس کی چاہے وہ ملک سے باہر جس ملک بھی ہو اس کی واپسی اور اریسٹ کو انشور کر سکتے سر ملزمان جو باقی دو ملزمان ہیں ان کی گرفتاری کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں اور ان شاء اللہ اللہ کے فضل و کرم سے اس چیلنج ہم یہ لے رہے ہیں اور ان شاء اللہ ہم اس کو یقین ہوگا کہ جیسے گرفتار کر سکتے جی سر آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ ملزمان کو کب تک انٹرپول